د لوی سپېڅلي څښتن تعالی په سپېڅلي نامه ټولو قدرمنو درنو کتونکو لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه او هرکلی. څوک به چې په دې وخت کې موږ په ژوندۍ بڼه ګوري او که څوک بیا موږ وروسته ګوري، یو ځل بیا درناوی. نن به در سره په دوو موضوع باندې تبصره لرو. نن دا سره په سټوډیو کې راستا صاحب هم شته دی. لومړۍ موضوع چې ده هغه د پنجشیر ولس هم د سولې لاره غوره کړه. الله تعالی دې جل جلاله دې په افغانستان کې تلپاتې سوله راولي. او دویمه موضوع چې ده هغه د پاکستان پنجابي آرمی دوه مخی سیاست د افغانستان پر ضد یا د افغانانو پر ضد باندې بیا ما سره یوه ویدو ده، هغه در سره هم شریکوم. او نو زه لومړی در سره دا ویدو شریکوم. دا واورئ، ډېره ښکلې ویدو ده چې کله کله ځکه خاص کر هغه پښتانه چې پنجابي آرمی ستاینې کوي دا داغو ته زه ښکاره کوم. او بل دا کار دی چې په دوی کې خپله لکه یو یو خبرنگار دغه نه پښتنه کوي چې دغه نفر چې دی هغه بیا خو ښه دی هغه په پښتو باندې بېرته ژباړل شوی دی، چې هغه ته وایي چې موږ ته به لکه امریکې ویل چې تاسو بمونه او ډرون اټیک کوئ او دغه دی دا تاسو کوئ خو موږ به اعتراض کوو یا به نیوکه کوو. دا ډېره ښه ویدو ته ځکه دی کې هر سوال چې شوی دی هغې ته ما یو قسم جواب ورکړی دی لکه د طرز په شکل باندې. تاسې وګورئ ما سره او بیا لکه دا در سره زه شریکوم او همدا اوس. لومبے دا پاکستان تګلارا دا وچ امریکی ته ویل تاسو ڈرون حملی کوي مونږ به اعتراض نه کوو. ہمارے شادیوں پہ ڈرون اٹیکس ہوئے، بچے باسکٹ بال کھیلنے ڈرون اٹیکس ہوئے. لومبے دا پاکستان تګلارا دا وچ امریکی ته ویل تاسو ڈرون حملی کوي مونږ به اعتراض نه کوو. وہ فٹ بال کھیلے ڈرون اٹیکس ہوئے، مدرسوں میں بچے قرآن حفظ کریں ڈرون اٹیکس ہوئے. لمبے دا پاکستان تگلار اداو چ امریکی تے بہویل تاسو ڈرون حملے کوئی منگ با اعتراض نہ کو. سکولوں پہ ڈرون اٹیکس ہوئے، بازاروں پہ ڈرون اٹیکس ہوئے. لمبے دا پاکستان تگلار اداو چ امریکی تے بہویل تاسو ڈرون حملے کوئی منگ با اعتراض نہ کو. آج جو ہمارا مقبوضہ کشمیر سے کچھ حصہ ادھر آزاد ہے، آزاد کشمیر، یہ انہی فاٹا کے غیور پختونوں نے آزاد کیا، انہی افریدی قبائل نے آزاد کیا، شنواریوں نے آزاد کیا. قبائل کشمیر آزاد کی لوگوں نے جندہ دی پاکستان پنجابی آرمی دا قبائل لائی سہرہی اور خص زاگانی بڑا ورکی اور دی شروعی اور دکھا چکل آگا خبر ہو کی بیر آگا جو آگا جو آگا جو ہمارا مقبوضہ کشمیر سے کچھ حصہ ادھر آزاد ہے، آزاد کشمیر، یہ انہی فاٹا کے غیور پختونوں نے آزاد کیا، انہی افریدی قبائل نے آزاد کیا، شنواریوں نے آزاد کیا. جو ہمارا مقبوضہ کشمیر سے کچھ حصہ ادھر آزاد ہے، آزاد کشمیر، یہ انہی فاٹا کے غیور پختونوں نے آزاد کیا، انہی افریدی قبائل نے آزاد کیا، شنواریوں نے آزاد کیا. میں اس بات پہ اس وقت اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ فاٹا محمود خان چکری صاحب کان کھول کے سن لیں، فاٹا پاکستان کا حصہ تھا، فاٹا پاکستان کا حصہ ہے اور فاٹا پاکستان کا حصہ رہے گا انشاءاللہ. پاکستان دا تیرو دیر شکالو رئیسی دا امریکی پا امداد روان دے. کل چی روس افغانستان تلاڑو نو پا بیلینونو ڈالر پاکستان تلاڑو. لما پا خیال خو پاکستان دا امریکی پا مرستو جوندے دے. انشاءاللہ انشاءاللہ پاکستان تا قیامت رہے گا اور تا قیامت فاٹا اور فاٹا کی غیور عوام، غیور پختون، پختون خواہ کا اور پاکستان کا حصہ. آج جہاں پہ پاکستان کی قوم اسمبلی میں کھڑے ہو کے کسی کی جرات کیسے ہوتی ہے کہ وہ کہتا ہے کہ فاٹا پاکستان کا حصہ نہیں ہے، میں ان کو وارن کر رہا ہوں
اسلام آباد میں اسلام آباد کی بھاشا بولن میں قبائلو یو ویڈیو ولیدا چې د پنجاب آرمی ور باندې داسې ظلم کوو لکه څنګه چې اسرائیل په فلسطین کې کوي. پښتانه قبایل ځوانان یې پردي وهل چې د کوره ولې راوتلي یاستئ، ځکه چې ستاسې د ازادۍ او ګرځېدو واک اوس د پنجاب د آرمی په لاس کې دی. تاسې اوس هغه پښتانه نه یي چې تر دیلی به مو حکومت و او پنجاب خو لا تر پیړیو ستاسې غلام و. تاسې کې مونږ داسې پښتانه مشران روزلي یا پیدا کړي چې تر پیړیو به تاسې د پنجاب په غلامۍ کې ساتي. د خپلې مورنۍ ژبې د پښتو ویلو پر ځای به په هغه ژبه خبرې کوي چې د هند او پنجاب څخه اخیستل شوې ده او په پښتنو یې حاکمه کړې ده. خپل رور پښتون په مرګ به د احتجاج آواز نه پورته کوي. پښتون پښتنو ته به عصري دښمنان نه په ګوتو کوي، هغه ځکه چې په پټه به د دوی هم ورسره لاس وي. په ډراون کې شهیدان کېدل پښتانه ګټه پنجاب آرمی ته تلله. له یو خوا یې له امریکا څخه روپۍ اخیستلې، له بل طرفه یې طالبان هم سپورټ کول چې جګړه اوږده شي چې پنجاب پکې روپۍ ډېرې وګټي. ورونو دا ویدو مې سره ځکه شریکه کړه، ځکه زه دې وخت کې چې زمونږ دغه هغه ځوانان یا نوی کول چې پښتونخوا کې راغټېږي یا رالویږي، هغه ځوانان چې دي هغه دومره برین واش شوي دي چې هغې ته د پنجاب آرمی ډېر یو طاقتوره او قوي آرمی ښکاري او دا ورته د پښتنو آرمی ښکاري. او دوی دومره نه پوهېږي چې دغه آرمی چې ده د پنجاب دا له دې دپاره جوړه شوې ده چې پښتانه پرې غلامان کړي، دا نور قومونه هم پرې غلامان کړي. دته یو ورور څه لیکلي وو چې دغه دی، هغه ما ته څه لیکلي وو چې ورک شه افغانستان کې درته جوړ شو، پاکستان څه کوي؟ افغانستان دې الله جوړ لري، افغانستان دې الله تل پیاوړی او پرمختللی لري. زه پنجاب، زما کار د پاکستان او د پنجاب سره دی. زه یو خپل په دې ژوند کې یو هدف لرم. زما هدف دا دی، زه چې هره دا کوم کار کومه دا هدف یا موخه یا ټارګیټ هغه ما داسې جوړ کړی دی چې زه به د اسلامیت، افغانیت او د لوی افغانستان دپاره کار کوم. او هغه پښتانه چې د پنجاب نصاب ورته مازغي وینځلي دي یا برین واش کړي دي او د هغې نه پنجابیان جوړ کړي دي، ګلخانان یې ترې جوړ کړي دي، د هغې دپاره به زه کار کوم. که په زرو کې چې د یو کس هم راواوړي او بیا هغه یو کس پنځه کسه نور راواړي، نو دا به یو لوی کار وي. ځکه چې هغوی ته لکه دغه پنجاب نصاب ما هم لوستلی و، ځکه چې کله په وخت کې زه پښتونخوا کې وم دا ما لوستلی دی، ما ته پوره معلومات دی هلته. زه خپله هم دغه سکول کالج او وروسته په یونیورسټۍ کې هلته ما لوستل کړي دي، زه پرې پوره پوهیم چې څه رقم نصاب دی او څنګه ورته دغه اردو ژبه معرفي شوې ده. کله کله دغه ځای نه ما ته کله ډېر زیات دا څرګندونې راځي چې تاسې د هندوانو سره طرفداري کوئ. زه نه د هندو طرفداري کوم، او کله لوی افغانستان جوړ شو او پنجاب باندې کله مشکل او هند پرېمه کوله، په هغه وخت کې به همدغه د مسلمانانو سره پښتانه ودرېږي، خو اول به موږ خپله غواړو لوی افغانستان به جوړو، په خپله افغانستان به اسلامي نظام او پښتو ژبه واکمنه کوو، موږ د دې دپاره کار کوو. بیا وروسته که په کوم ځای کې کوم مسلمان سره ظلم کېدو، پښتانه به ورسره ودرېږي، خو اول به لوی افغانستان جوړېږي، بیا به ورسره افغانان ودرېږي. تر څو پورې چې لوی افغانستان جوړ شوی دی، دغه پنجاب چې دی دا به همیشه لاسوهنې کوي، دغلته به د جګړو دپاره لارې برابروي او خپل پراکسی وار چې ورته وایي هغه به په افغانستان کې دوی او هندوان پر مخ باندې وړي. نو موږ افغانانو ته خو اول دا کار پکار دی چې موږ د اتفاق د یووالي څخه کار واخلو. نن پنجشیر هم د سولې د لارې سوله لار خو غوره کړه او د طالبانو سره سوله وکړه، په دې باندې زه خپله هم ډېر زیات خوشحاله یم. خو پرون چې هغه فهیم دشتي چې وو هغه ووژل شو، په هغې باندې موږ هم خپه یو. ځوانو دواړو طرف ته چې افغانان مري موږ پرې خفه کېږو، ځکه د افغانستان دي، دغه ټول یو افغانان دي. الله دې سوله راولي په افغانستان کې چې دغه مرګ ژوبره نوره ختمه شي، افغانستان د پرمختګ په لار روان شي، د یووالي په لار باندې روان شي. دې لپاره به انشاءالله کار کوو. موږ ټول قومونه چې په افغانستان کې اوسېږي، دا باید د لوی افغانستان او د افغانانو د یووالي دپاره کار وکړي. چې کله په افغانستان کې یووالی راغی او لوی افغانستان جوړ شو، بیا دغه نور مشکلات ټول په خپله باندې حل کېږي. نو زه ما هغه اصلي موضوع ته زه راځم، خو د دوی دا ځینې څرګندونې چې دي د هغې جوابونه به انشاءالله تعالی ورکوو. خو ما سره دلته راساس هم دی، ځکه چې یو څلور دقیقې یا درې دقیقې به خبرې وکړي، زه به بیا تر اوسه خپلې ځینې څرګندونې په دې موضوع باندې درسره شریکوم. نو راساس تاسې خپل مایک خلاص کړئ، تاسې اول خبرې وکړئ، ځکه پرون تاسې نه وای حق لرئ چې اول تاسې خبرې وکړئ. ډېره مننه زماني صاحب کور ودان، ټولو دوستانو ته چې همدا لازمنګه لایف په ژوندۍ بڼه ګوري ټولو ته سلامونه او نیکې هیلې.
الله دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشاله اوسي. زماني سه بالکل پرون ما غوښتل خو زه ونه شو یو ځکه مصروف شلو ما نو دې په خاطر باندې. نو تاسو په ډېره ښه موضوع ټاکلې ده او دواړه ډېرې ښې یعنی هغه مهمې موضوع دي او تاسو ورباندې ښې خبرې مو کړلې زماني صاحب. خو زه یو دوه درې خبرو ته راځم چې یو څو خبرې د طالبانو په ارتباط دي او بیا وروسته د پنجشیر مسله باندې هم دوه درې خبرې کول غواړم. د طالبان د افغانستان ملي ارزښتونو ته باید ډېره زیاته جدي توجه وکړي. په دغه سوشل میډیا کې زه ګورم چې د ارګ نه بیرغ هم کوز شوی دی، ملي بیرغ، او په زمین کې د میرویس نیکه د احمد شاه بابا عکسونو په مخ باندې دغه لګولي دي، هغه مخونه ولا پټ کړي دي. نو دا زمونږ ملي ارزښتونه دي ځکه چې د افغانستان 5000 کلن تاریخ لري. په دې 5000 کاله کې په دې خاوره باندې افغانانو ژوند کړی دی، د تمدن سره ژوند کړی دی، فرهنګ سره ژوند کړی دی، کلتور سره ژوند کړی دی، خپل هغه تاریخي ویاړونه تر اوسه پورې ساتلي دي. نو طالبان باید په دې باندې پوه شي چې دا ستاسې راتګ دا په دې بنا نه دی چې دغه تاسې چې څه غواړئ او ستاسې چې څه کوم فرمایشات دي هغه به تاسې پوره کوئ او په خپل سر به دا کار کوئ. دلته یو عظیم ملت پورت دلته دغه خاوره کې افغانان په زرهاوو کاله ژوند کړی دی، دلته انګریزان دلته مات شوي دي، روسان دلته مات شوي دي. دا په دې معنا نه ده چې ته راشه دلته کښېنه او څه چې د زړه هغه کوه او نه ملت خبره وه او هر څه په خپل نور خو هغه سیاسي موضوعات دي، هغه خپل هغې باندې زه ډېرې خبرې اوس نه کوم. خو دلته اساسي موضوع ده ملي ارزښتونو موضوع ده چې دې ته باید ډېره جدي توجه وشي، او که نه سبا ورځ به همدا ټول افغانان راپاڅېږي او په وچ زور باندې به تاسې دغه د ارګ نه وباسي او تاریخ کندې ته هم سپاري. دغه موضوع باندې یعنې چې ډېر زیات باید ډېره توجه ته وشي او ټول افغانان باید پرې باندې ویښ شي او پوه شي چې دا زمونږ ویاړونه دي، دا زمونږ ملي افتخارات دي، دا زمونږ ملي سمبول دی، دا زمونږ یو منطقه ده، یو نشان دی، یو تاریخ دی، یو عظمت دی، کلتور لرو، فرهنګ لرو. دا خو هر څه داسې نه کېږي چې ته راشه بس دغه ته وخېژه، مستیج ته وخېژه او په دغه باندې شروع وکړه او خلاص. چې هلته په پلان کې منطق وکړي پخوا صحابه او داسې کړي دي، موږ به هم داسې وکړو او دا هر څه به جوړ شي. دا یو ویشتمه پېړۍ ده، دې ته باید ډېره زیاته توجه وشي. دا هغه پخوانی وخت نه دی چې دې باندې څوک په ټول مسایل اوس ټوله دنیا یو یو وړوکې کلی غوندې شوی دی. دغه ټوله دنیا باید سړی ورسره ځان همزمانه دغه ونیس وساتي ورسره، کنه دغه نه کړو سپات شلی به موږ خپل د تاریخ تندې تخپل ولېږو، هیڅ چاته ضرورت نشته دی. نو دغه موضوع د بل راځم د پنځشیر موضوع ته ډېر ښه کار وشو. زموږ زماني صاحب چې په سولامیز شکل باندې دا د پنځشیر مسله حل شوله، او هغه کوم ژورنالیست چې پرون وژل شوی دی په پنځشیر کې، که د هر چا نه خوا وژل شوی، موږ یې بالکل غندو. الله دې جنتونه په نصیب کې. یو افغانو، یو ځوانو، ډېر ځوانان داسې شهیدان کېږي چې هغه په هغه په احساساتو راځي، د خلکو په خبرو باندې غولېږي، په یو څو پیسو باندې غولېږي، په یو څو نرمو خبرو باندې غولېږي، او زی هلته بس په شهادت رسېږي. نو موږ په ټولو باندې خپه یو که هغه د هر پایي فقط چې افغان یي او دغه خاوره کې مړ کېږي، موږ ورباندې خفه کېږو. او د دې غوښتونکی یاستو چې دا باید هر څه دغه هر څه باید بند شي، دغه وینه وژنه باید نوره ختمه شي د افغانستان نه. نو پاتې شو هغه بعضې سیاسي مسایل چې په پنجشیر کې وو. دوستانو، تر اوسه پورې ډېره عجیبه خبره ده چې په دغه شل پنځه کالو کې چې موږ په دغه دغه کې میډیا هم تعقیبوو او دلته وطن خلک یې سو، یعنې تر اوسه پورې موږ زماني صاحب داسې خیال و دغه کې به هم نه راتلو چې په پنجشیر کې به تر دغه اندازې پورې اسلحه او ټانکونه او دغه توپونه پراته وي. زه نه پوهېږم چې دا تر اوسه پورې دې باندې څوک خبر نه یا دومره قوي خلک وو چې دا هر څه پټ ساتلي وو په دې شلو کالو کې. ځکه یو تیاره ټانک او هغه په دغه اندازه باندې په پنځه یا دېرش څلوېښت کالو کې په دغه ځای کې پټکو، یعنې داسې پټ ساتل، دا هم یو ډېره ماته داسې عجبه خبره ښکاري. او باندې باید افغانان دقیق او سوچ ورباندې وکړي چې ولې په پنجشیر کې دغه په دغه شکل باندې، ځکه چې دلته خارجیان هم راغلل، حکومتونه هم راغلل، دا هر څه راغلل، ولې هیڅوک د دې نه خبر نه شلو. یعنې دغه بعضې موضوعات دي چې باید دې ته، ځکه دغه بعضې سیاسونو یا هغه چې خپلې شخصي ګټې په دغه کې هغه خلک استعمالوي، هغه خلک غولوي، خلکو ته هغه خبرې کوي چې هغه واقعیت نه لري، فقط د خپل شخصي منافعو په خاطر باندې.
نو دغه کوم سیستم چې و دغه کوم سیستمیان چې و دغه هر څوک چې و چې دغه په دغه شکل باندې دغه د پخوانه دغه تاداوی خدل شوی او دغه پنځیر کې چې دغه شکل باندې موږ به د سیاسي فعالیت کوو او دغه ارج مارج به جوړو نو زه ډیر خوشاله یم چې دې ته د پاتیکا کې خدل شو ځکه چې موږ ټول افغانان یو کاغه کده پنځیر دی کده پروان دی کده قندار دی کده لغمان دی او کده هر ځای دی موږ د ټول افغانان یو شې دی او موږ د ټول افغانان په مشترکه اگر زمونږ کوم حقوق چې دي د ټول و یو شان دفاع کوو د سند چې موږ په پنځشری ته یو رقم حقوق غواړو پښتون ته بل رقم حقوق غواړو آزاد ته بل رقم غواړو نه ټول افغانان دي ټول یو رقم حق لري ټول ټول ته باید په یو سترګه حق وکتل شي او هغه انساني او هغه بشري حقوق چې هغه موږ ته لازم دي دیو ته لازم دي خو اوس حالت داسې دی په افغانستان کې چې اوس د مظاهرې کول یا د احتجاج کول هیڅ معنا نه لري ځکه چې خبره د ټول کړه یو عکس را کوم اوس او زه یو دوه خبرې چې یاد مې ونه دا اول د تصویر کار کوو دا تصویر دی ځکه چې لکه دې نظم خبر شوم چې د ارګ نه وي ملي بیرغ راکته کړی دی خو نن مولا برادر چې کله د دغه خارجانو سره کتنه و نو پاغه کی چې دغه پڅنکی ملي بیرغ ما دا د فیسبوک څخه راغستره دي نو که په فوټوشاپ جوړ شوی نه خو به صحیح ده ځکه چې دا مکمل دغه بیرغ دغه تشتا او د دې په دې غونډه کې د طالبانو بیرغ نه شبل کې ملي بیرغ ده دا مې ځکه شریف کو چې مالې تاسو ترې خبر اوسېږي بل پرون ما ته یو ویډیو راغله و چې هغه ما ښکارکله خو بیرو سره د سیو چې هغه کې زه د مرګور ما ترې کړیو چې دا پنشیر نه ده او وای دغه د نو هغه د شلو چې هغه چا چې را لګلی و هغه غلط شوی نظام یې شدا کوشش زمای چې هر هغه ویدو در سره شریک کم ځای سل په سلو کې ټول پاغي کې رښتیا دروغ پکې نه نو هغه کې هغه ولنه ویدو خو د پنځیر وا چې پاغي کې ډیر زیات اسلحه و دغه نظامی تجهیزات چې هغه پکې و خو دوی مچ و هغه چې دا د کابل میدان هوایی دی نو هغه فرق نه کوي خو ځکه ما خو صرف قطعي عمومي خبرې مې وکړې ځکه دغه ویدو ما ښکاره کړه چې دومره دا اسلحه چې دا په پنځیر کې جمع شوه خو بیا غزه دې ورونو دام پکې لري چې دا هلته لکه د یو میوزیم په شکل وخو نه د میوزیم په شکل باندې نه وه زه خو چر څو د افغانستان مال دی بیت افغانستان ته پاتې شو لکه کوم بار زیات ته نه ترې دا یو خبره پکې ښه ده ته دې خبرو ته دوام ورکړه چې راساسې به زه بیت راځم چې به نه لکه ډېرې د خبرې زمانی سه په اتحاد او اتفاق کې چې موږ ټول افغانان موږ د پټول یو سترګا باید ټول افغانانو ته باید وکتل شي نو خبره په دې کې و چې اوس په دې شرایطو کې چې مظاهره کول یا احتجاج کول یا کوم بل عمل تر سره کول زما په نظر به معقول نه ځکه چې نظام نشته د مرګ دا دغه راغی دا سرګندونه راغلی و چې کله ما انزور خارکو به دې کړی دي چې دا ځکه مولا برادر له سانې څخه لری شو دا اوس په کله لری شو دې کتا ته کوم د سي دقیق معلوماتي هغه به یې نه وسه پر خو هغه دې ځکه نن دا غي دا عکس یو لمه واچو دا انزور دا نه ورزو او دا غي د ملګر ملتونو د زنی هغه هچ راغلي واغې سره نن کتنه و نو دا د نن نه ورزې دې ما ته ز ضرورت ز د دې نه زنګ نه وال کیږي ک به تاسو کوم ورځ ما خو تاسو ویل یو خدای شته چې زما د فیسبوک هغه شخصي فیسبوک چې ما سره خلک ملګری ما یو ځکیږي هغه کې هغه تعداد پوره شوه دي نو که څوک غواړي چې کزما خبري واوري یا زمونږ ځنه لیکنی وګوري هغه کولای شي چې موږ فالو کی نو هغه به هغه سره کولای شي زمونږ سره یو ځیش ځکه چې اته نور هغه نشته پینځره هغه کوم دغه چې ده هغه پوره شوه دي نو تاسو په کې غوښمه تاسو کومه صدا خبره شریک کړئ ځکه چې ډیر زیات الته مرګري دغه را دیږي نو دې خاطر باندې بل ځکه وخت پوره دي تقریبا یو 3 دقیقې پاتې دي ما خبره دوی چې لکه تا خبره په زړه ډیره کوم خو دې معنی هغه اصلي خبره تازه کوس نه کیږي ځکه زما همیشه دغه چې دې درې سلیر شو کې دا زمونږ ویدو ختم شي هغه ما دوی دا کول چې ځکه که غواړي چې د هندوانو د اصل رسوخ څخه خلاص شي د پښتونخوا ملګرو ته ځکه تاسو په افغانستان یادوي خو دغه اصل رسوخ په تاسو باندې ځکه چې په چا باندې د چا واجب حاکمه ادماغي حاکمیت په خلکو باندې نو د هندو جو بچی دا هغه په تاسو باندې حاکمه ده د اردو په شکل کې ځکه اردو او هندي دا یو جبه ده صرف په لیکلو کې فرق ده او تاسو په دې باندې دوکه کلی استای چې دا اردو درخکر معنا ورکوي او دا کله چې مسلمانانو هغه لخر کې نو هغه به مختلف جبې ویل دغه نه اردو جوړ شي دا مطلق دروغ دي ځکه چې کړه تاسو د یو هندو سره په اردو جبه خبرې کوي او هغه تاسو سره په هندي خبرې کوي تاسو په یو بل باندې مطلق پیګی هیڅ مشکل پکې نشته
نو دې لپاره دغه دروغ دي که غواړی تاسو خو افغانان یادوئ چې هلته لکه یو خو تاسو دا ویوئ ځکه هغه ځینې څرګندونې دي د هغه ځوابونه درکوم چې ولې د افغانستان حکومت په هغه وخت حکومت پاکستان چې کله جوړ شوی ولې په رسمیت ونه پېژندو هغه ځکه نه پېژندو چې پښتانه د افغانستان په دې باندې پوهېدل که چېرته پاکستان جوړ شي نو پښتون به د انګریز د غلامۍ څخه خلاص شي او د پنجاب په غلامۍ کې به ورشي هغه د دې دپاره چې هلته د پنجاب اکثریت و او په پوج کې اوس هم د هغې اکثریت دی په لکه که په جمهوریت په لحاظ باندې را وړي نو د درې واړو صوبو سیټونه چې را واخلي یوازې د یو پنجاب سیټونه تې زیات دي په پنجابي آرمي کې چې هغه چې وغواړي هر ګوند چې سلیکټ کړي نه انتخاب یې کړي هغه په حکومت کې راځي د هغې په هغه پاسني رینکینګ کې چې دي په سلو کې اویا فیصده چې دي هغه پنجابیان دي او کله اتیا ته ورسیږي ورشئ خپله ولولئ ځکه تاسو لوستل نه کوئ صرف راځئ په خاطر کومنټ کوئ او دا یو چغې ووایئ چې دغه آرمي زنده باد ځکه زینه به هم نه اخلم ځکه بیا ځینې وخت کې کله کېدلی شي هغه ملګري بیا په ایډیټ کې دغه کوي بیا به زما د خولې وایي چې دغه زنده باد نه زه د هغه په وخت کې زه نوم نه اخلم چې کله زنده باد سره یم په تاسو ټول عمر دغه ځای کې زه چې کله دا دغه ګورم څرګندونې په دې کې بس دغه زنده باد او دا زنده باد بس لکه دغه داسې مثال دی لکه چې سړی خپل بادار ته د زنده باد چغې وایي ځکه چې کله غلام وي نو هغه بادار چې لږ شان د ښه کار وکړي چې شي دا او داسې خوشحاله چې کله بادار څومره قدرت پیدا کوي یا په هغه منطقې کې څومره قوي کېږي ما همره غلام خوشحالېږي او په دې باندې نه پوهېږي چې دا خو چې څومره مې دا بادار قوي کېږي ما همره زه ځای پکېږم ما ورته پورې به زه ډېر وخته پورې غلام پاتې کېږم په دې باندې بیا دوی نه پوهېږي نو دغه ځای کې چې تاسې راځئ بل دا کار دی ستاسې د کنځلو د خرابو خبرو نه نه زه ډارېږم نه وېرېږم ځکه په هغې کې ستاسې هغه دلته خو ما ته هېڅ ضرر نه رارسېږي او په هغه نه کې به تاسو دې په بدل کې بیا ته ایمان ورکوئ او دغه خلک کنځلې کوي چې په خپل دسترخوان نه وي رالوی شوي په پردي دسترخوان رالوی شوي هلته تربیه ولا نه وي ورکړي ځکه په کنځلو پاڅېږي او په کنځلو بېرته کښېني نو هغه بل بیا دلیل ورسره نه وي نو هغه کسان چې دلته راځي هغه بیا کنځلې کوي نو ځکه چې هغوی په پردي دسترخوان رالوی شوي دا د پنجاب په دسترخوان چې څوک رالوی کېږي او د هغې چپلوسي کوي او غلامي کوي د خپل بادار نو هغه به بیا همدا رقم کنځلې کوي خو دې ته ماته زر نه رسېږي په هغه دنیا کې به ټول ایمان ورکوئ زه ځکه زه طبیعت د کنځلې مې نه لیکم او دا ما د خپل هدف یا هغه ټارګېټ یا موخه ځکه پښتو کې ته موخه وایي خو دا زه اکثره د کوزي پښتونخوا ملګرو دپاره خبرې کوم ماته هغې ورته یا ټارګېټ وایي ځکه دې په خاطر باندې زه بیا ځکه زه مکمله هغه خپله پښتو ځینې وخت کې سوچه موږ نه شو ویلی ځکه چې موږ غواړو نوی کل زموږ په خبره باندې پوه شي نو د هغې دپاره به هغه خبرې کوو چې په هغې کې یو نیم به اردو ټکې به هم پکې شامل وي کله به پکې یو نیم انګلیسي ټکې هم شامل وي یا انګلش یا انګریزي چې په هغوی په اسانه باندې پوه شي ځکه زما موخه هدف چې دی او ټارګېټ هغه خپل د کوزي پښتونخوا هغه ورونه دي چې خپله لاره دې خطا شوې ده او په بله لار باندې روان دي او بس پروګرام راټولوو ځکه 2 دقیقې وشولې تر بله ویدو پورې په لوی الله جل جلاله سپارم خوشحاله آرام او سوکاله ژوند ولرئ تر بیا د لوی الله جل جلاله په امان سوکاله خوشحاله اوسئ.